د تلویزیون ډیر قدرمن لیدونکو سلام. نن یو شمېر سیاسي ګوندونه سره جرګه شوي او په ټاکنو کې د ټاکنو په سیستم کې د تغییر غوښتنه کوله. یو شمېر سیاسي ګوندونه وایي که د ټاکنو په سیستم کې تغییر رامنځته نه شي نو دوی به د ګډون پر ځای باندې په بدیلو لارو باندې فکر وکړي. سیاسي ګوندونه وایي چې حکومت ته شپږ میاشتې د مخه د په پارلماني ټاکنو کې د ګوندونو استازو ته د رای د انتقال طرحه وړاندې کړې وله خو حکومت دغه طرحه ونه منله. د دوی په وینا باندې د ملي یووالي حکومت د شفافو ټاکنو د ترسره کېدو اراده نه لري. د سیاسي ګوندونو استازي خبرداری ورکوي که ټاکنې په سم ډول مدیریت نه شي ښایي افغانستان ته په یو جدي سرخوږي باندې دغه ټاکنې بدلې شي او له پراخې سیاسي بې ثباتۍ سره مخ شي. د ګوندونو استازي وایي چې یو شمېر مطرحو سیاسي او ګوندي او ګوندونو سره یې خبرې کړې دي تر څو پورې د دغه طرحې په تړاو باندې چې د ګوندونو په اساس باندې باید ټاکنې ترسره شي د دغه طرحې په تړاو باندې ملي اجماع رامنځته کړي. افغان سیاسي ګوندونه د ټاکنو د خپلواک په خپلواک کمیسیون کې د حکومت مداخله د دې پروسې په وړاندې یوه ستره جدي ننګه بولي او په حکومت باندې نیوکه کوي چې دوی د ټاکنو د ترسره کېدو او د شفافو ټاکنو د ترسره کېدو لپاره اراده نه لري. موږ په ننني بحث کې د سیاسي ګوندونو همدغې اندېښنې په اساس باندې خبرې کوو. آیا ممکن ده چې اوس ټاکنو ته دومره کمه موده پاتې ده په دومره کمه موده کې د موږ دغه ټول سیستم بدل کړلی شو او بالاخره د حکومت مداخلې څومره ستونزمنې دي؟ آیا حکومت د شفافو ټاکنو د ترسره کېدو لپاره اراده لري او که یې نه لري؟ په بحث کې راسره ډېر قدرمن میلمه ښاغلی فیض الله ساپۍ د اسلامي حزب استازی راسره په بحث کې میلمه. ډېر ښه راغلاست جناب ساپۍ صاحب. ډېره زیاته مننه خپلواک صاحب. زه په پیل کې تاسو ته او بیا د تلویزیون قدرمنو لیدونکو متدینو هیوادوالو ته خپل سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. خدای دې کړي ټول خوشحاله او سوکاله وي او روژې ورځې په خیر او خوشحالۍ سره تېرې شي. ډېره مننه. اوس نو تاسو هم په دغه اسلامي حزب هم په دې غونډه کې ګډون کړی او ستاسو نظر هم همدا ده چې باید دغه د ټاکنو سیستم تغییر وکړي؟ بالکل. د حزب اسلامي هم د همدغه ائتلاف غړی ده بلکې مخکخانو نه ده او موږ غوښتنه جدي غوښتنه هم همدا ده چې ټاکنې باید په شفاف ډول ترسره شي او که ټاکنې شفافې نه وي دغه رقم له درغلیو ډکې ټاکنې په هیڅ ډول باندې نه حزب اسلامي ته نو نورو احزابو ته د منلو وړ دي. اوس نو د شفافیت لپاره باید څه وشي؟ تاسو د سیستم د تغییر خبره کوئ چې له دې حالت نه موږ ووځو، یعنی د ګوند ته باید رای واچول شي تر څو پورې ګوند بیا خپل کاندید معرفي کړي هغه ته رای د انتقال وړي، دغه یو سیستم وایي؟ بالکل. زمونږ وړاندیز هم همدا ده. موږ هغه تیر سیستم کوم سیستم چې حکومت غواړي په باندې ټاکنې وکړي د هغه سیستم نیمګړتیاوې تقریبا د شپږ اوو میاشتو نه وړاندې حکومت سره مطرح کړي دي او حکومت ته د هغې سیستم هغه نواقص او نیمګړتیاوې ټولې په ګوته کړي دي چې په دغه سیستم کې چې تاسو غواړئ ټاکنې وکړي دا به هماغسې ټاکنې وي لکه کومې ټاکنې چې مخکې ځل دی جمهوری ریاست لپاره وشولې، د ولسی جرګې لپاره وشولې، د ولسوالۍ شورا د ولایتي شوراګانو لپاره وشولې، دغه ټولې ټاکنې په همدغه سیستم باندې وشولې. تاسو شاهد هستئ، هیوادوال هم شاهد دي چې دغه ټاکنې مکملې له درغلیو نه ډکې، له جنجالونو ستونزو نه ډکې. احزاب حزب اسلامي په ټوله کې په راس کې دوی غوښتنه دا ده چې ټاکنې په هر هیواد کې کیږي باید ټاکنې د سرخوږي لامل نشي، ټاکنې باید د بحران او د غوټې د حل یو وسیله شي او ټاکنې هغه یو څه شی واوسي چې هغه د هیواد ستونزو ته د پای ټکی کېښودل شي، نه دا چې ستونزې وزېږوي. نو زموږ غوښتنه هم دا ده چې ټاکنې باید حزبي ټاکنې شي، احزابو ته د نظارت پوره کامل حق ورکړی شي، احزاب وکولی شي چې فوق العاده نظارت وکړي د ټاکنو په پروسه باندې، او دغه قانون باید بدل شي. نوی قانون چې احزابو پیشنهاد کړی ده هغه د ایم ډی آر سیستم ده چې هغه په ټوله نړۍ کې څه ډول یو سیستم ده؟ بالکل. ایم ډی آر سیستم هم داسې یو سیستم ده چې شخص ته پکې رایه نه ورکول کېږي بلکې د احزابو لیستونو ته پکې رایه ورکول کېږي، احزابو ته رایه ورکول کېږي. یو احزاب بیا کولی شي چې څوک یې خوښ وي د خپلو هغه د غړو نه یا د کاندیدانو نه نوماندانو نه چې څوک یې خوښ وي هغه ولسي جرګې ته او ولسي کې شته دي، ولې رایا شخص ته نه ورکول کیږي، رایا د حزب لیست ته ورکول کیږي او لاغینه ورسته به احزاب تصمیم نیسي چې فرض مثال فکر وکوي چې
معیار د بریالیتوب دی او استازي یا دی وګیل یا دی ولسی جرګې دی غړي لزر رائے شولې داسې کفرت کو چې لزر رائے شولې او حزب مثلا وړي دی یو لک رائے په دې کې یو کاندید ته فرض مثال په دغه لیست کې اویا زر رائے راغلي دی دغه نور نه کاندیدان ته مثلا فکر وکړه ډیر زر رائے راغلي دی یعنی احزاب دغه سیستم کې دغه صلاحیت لري چې دغه د یعنی که په دغه سیستم باندې بیا رائے وشمیرل شي شاید یو کس راشي ولی احزاب غواړي چې رائے که احزاب ته ورکړی شي لیستونو ته ورکړی شي نو په دې کې احزاب بیا کولی شي لس نفره د خپل ګوند نه معرفي کړي او پارلمان ته ولیږي او د پارلمان چې حزبي شي بیا یې ګټې مدي اوس بیا په ټول افغانستان کې به رایې ورکوي حزب ته یو حزب ته به په ټول افغانستان کې رایې بالکل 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 ټول ټول احزاب ټول حزب ته به په ټول افغانستان کې رایې ورکول کیږي بیا به د ولایتونو سره هم څنګه کیږي په دې مسله کې یعنی خپل حزب کاندیدان چې کوم دي کاندیدان چې کوم دي احزاب چې کوم کاندیدان ټاکلي دي دغه سنې دي چې یعنی په پټو سترګو باندې ټاکل شوی دی هغه کاندیدان دي چې دوی باندې فوق العاده غور شوی دی او هغه د زمنګه خبره دا ده چې هر ولایت یو حوزه ووسی هر ولایت یو حوزه ووسی او 250 چوکیګانی دي په پارلمان کې 249 چوکیګان دي د حزب اسلامي او د نورو احزابو تر حدا ده چې ټول دغه انتخابات باید 250 حوزې شي ټول افغانستان 250 حوزې شي او 250 وکیلان د هر حوزې نه یو وکیل ورته راشي د احزابو تر حدا ده یعنی تاسو اوس چې ولایت به حوزه نه وي په ولایت څلور حوزې مثلا یو ولایت څلور څوکۍ لري څلور حوزې یو کابل درې څوکۍ لري درې دېرش حوزې بالکل بالکل اخو نه منل شو حوزه وي تر هغه نو چې هغه و نه منل شي هغه باید و منل شي ځکه زمونږ غوښتنه هم داده زمونږ د احزاب غوښتنه داده چې احزاب چې انتخابات باید حوزه وي شي یو لوی غوښتنه هم داده احزاب باید حوزه وي شي و نه منل شو دا خو تر اوسه یو خبره هم نه ده منل شوی یو هم نه ده منل شوی دغه نن چې کومه مطبوعاتي کنفرانس تاسو ولیدل چې په هغه کې د احزابو استازو خبرې وکولې دا نننۍ مطبوعاتي کنفرانس د هغه مخکینۍ ناستې په ادامه باندې د احزابو دویم مدني حرکتو او که چېرته احزابو خبرې ونه منل شي لکه تاسو چې مخکې وویل چې ونه منل شو لکه چېرته احزابو خبرې ونه منل شي نو احزاب دې ته بیخي متعهد دي چې دوی به په نورو مدني حرکتونو باندې بدیل لارې خبره کوي په بدیل لارې باندې مونږ خبرو کو چې تاسو بدیل لار بڅی اما یو خبره اوس دا ده چې د ټاکنې حزبي شي مونږ حزبي ټاکنو ته ولاړ شو نو خدای سپوږی که چې په افغانستان کې خدای قوي حزبونه نشته د ټولنه حزبي نه ده کنه ولې نشته په افغانستان اکثریت خلک حزبو پورې تړاو نه لري نه نه په افغانستان کې یو دا خبره دو برخې لري یو خدای چې افغانستان کې لوی حزبونه شته حزب اسلامي ماشاءالله الحمدلله ډیر لوی حزب ده او افغانستان شموله حزب ده په دې کې یعنی کته د افغانستان د هر توکم او هر ولایت غړي وغړی په دې کې شته دی پیدا کیږي په ټول افغانستان کې سراسر د افغانستان کې حزب اسلامي غړي لري همداسې نو 100% خلک حزب اسلامي سره دي خو کمه فیصدي خلک ډیر لوی فیصدي باندې یعنی کزه تاسو ته اوس ادعا کوم چې 50% به زیات خلک په حزب اسلامي کې غړیتوب ولري او بل خبره ده چې حزب اسلامي تر هیواز ده هم نه ده چې مکمل دي د حزب شي حزب اسلامي تر هدا ده چې آزاد کاندیدان هم کولای شي چې ځان نوماند کی ولی هغه دې هم باید ائتلافونه جوړ کړي او په خپل ائتلافونه کې ځان نه راي وځي کی چې هغه ته هم رائے د رقم ورکړل شي یعنی نه د کوم شخص چې هغه کاندید د هغه حق مون خوړل شي او هغه څوک چې رائے ورکوي فرض مثال یو څوک د حزب تر رائے نه ورکوي یو حزب تر رائے نه ورکي هغه وړي یو شخص تر رائے ورکي هغه کولای شي چې په خپل ائتلافونه چې آزادو کاندیدانو ځانونو ته کوم لیستونه جوړ کړی دی هغه کې دی رائے ورکي یعنی حزب په جبري ډول دانه غواړي چې خامخا دي خلک راشي او د احزاب لیستونه ته دی آزاد کاندیدان هم درېدل شي او وسم آزاد کاندیدان شته دي سید اوس یو نیوکه د سیاسي احزاب او ګوندونو داده چې د نوملیکنې پروسه له درغلیو ډکه ده څنګه درغلی پکې درغلی تاسو نن دغه مطبوعاتي کانفرنس ولیدې د حزب اسلامي په استازیتوب باندې په دغه کانفرنس کې حاجي صاحب عبدالله بارکزي پولیسي جرګې کې د پولیسي جرګې غړی ده هغه خبرې وکولې تاسو ولیدل چې سند یې وړاندې کړي یو کس شل دانې تذکیرې جوړې کړې دي په مغه نوم باندې او هغه رسنیو ته وښودلې کېدی چې تاسو ولیدلې وي دغه د درغلیو لوی ثبوت دی یا فرض مثال تاسو ولیدل دغه دوه درې ورځې کې په فیسبوکونو کې په نورو
خواله رسنوی کې په دې ټولو شینو کې راغل چې یو د مقامات او د معزز مقامات او د مشاور صاحبانو په موټر کې څو زره تذکيري جالي راووتل تاسو ولیدل یا انده ډول تاسو خبر استي دا ډیر د خندا وړ خبره ده چې حتی په ځینې ولایتونو کې په فیسبوکونو کې راغل چې هغوی د هندي انجونو لپاره تذکيري اخیستل شوي دي، یعنی صرف عکسونه راوړل شوي دي او تذکيري ورته اخیستل شوي دي. نور د دې نه تقلب لوی څه شی وي؟ اوس چې دغه ټاکنو د کمیسیون یا حکومت د احزابو غوښتنو ته نه حاضرېږي، نو معنا همدا نه ده. تاسو څه فکر کوئ چې دا معنا نه ده چې دوی په لوی لاس غواړي چې ټاکنې باید له درغلیو ډکې وي؟ که نه، خو دغه د واضح طرحه وړاندې شوې ده. په دې طرحه کې څه مشکل ده چې حکومت یې نه مني یا د ټاکنو کمیسیون نه مني؟ وخت کم پاتې نه ده. کم پاتې تاسو اوس ښه پوهېږئ چې ټاکنو ته تقریبا درې میاشتې پورې وخت پاتې ده، او دغه سیستم بدلېدل دا د هفتو او د ورځو خبره ده. یعنی که په رښتیا باندې ژمنتیا موجوده وي، شاید په دوه درې ورځو کې، یعنی د ولسي جرګې ته راولېږل شي د حکومت له خوا نه، او دغلته پې باندې رایګیري کېږي، په یو ورځ کې رایګیري کېږي، په سبا باندې، یعنی که په رښتیا ډول باندې وغواړي. ولسي جرګه خو نشته، ولسي جرګې وکیلان ټول تللي دي کمپاینو ته. دغه نه، زه دا خبره کوم خپلواک صاحب. یو خو دغه خبره ده چې اوس مثلا تاسو بله ورځ ولیدل چې اجنډا هم نه وه، بېخي جلسه ونه نیول شوله. یو خو د نصاب نه تکمیلېدل دي، یو په خپله د اجنډا کمبود و چې اجنډا هم نه وه نو جلسه یې نیولې وه. هغه بېله موضوع ده. یعنې که چېرته دغه رقم حساسه موضوع حکومت وغواړي چې حل کړي، که یو خبر درای ورکړي وکیل صاحبانو ته چې تاسو راشئ دغسې مهمه موضوع باندې تصمیم ده، خامخا ټولو ته حاضرېږي، ټولو ته راځي، نصاب هم پوره کېږي، هېڅ مشکل نشته. اوس خو هغوی هم ګوري چې اوس دلته خاص موضوع هم نشته ده، او هر سړی په خپلو کمپاینونو کې مصروف ده، یا خوا دې خوا ټاکنیزې منډې تړلې لري. نو هغې لپاره ځینې خلک ممکن مجلس کې ونه اوسي او حاضر ونه اوسي، یا نصاب نه پوره کېږي. ولې که چېرته دغسې مهمه او د افغانستان لپاره حیاتي موضوع پارلمان ته ولېږل شي، زه مطمئنه یم چې په هغه آخري ورځو کې به هم خلک حاضرېږي، او هغوی وکیل صاحبان به راځي، او هغوی به په دغه رای اچونو کې د قانون د بدلون لپاره ګډون کوي، او قانون بدلون مومي، او هېڅ مشکل پکې نشته ده. او چې کله دې جنه پاس شي، نو په دویمه ورځ باندې رئیس جمهور توشیح ته اړتیا لري، هغه هم توشیح کوي، په جریده کې رسمن چاپ کوي. دې کې څه ستونزه ده؟ هېڅ ستونزه هم نشته، وخت هم ډېر نه غواړي، ډېر لږ وخت غواړي، خو دا په هغه وخت کې شونې دي چې دلته رښتیا باندې حکومت شفاف ټاکنو. زه هم دا خبره کوم، که چېرته په شفاف ټاکنو لپاره دوی ژمنتیا ولري، نو بیا دې کې ستونزه نشته. او که شفاف ټاکنو لپاره ژمنتیا موجوده نه وي، لکه تاسو وایئ چې څه ستونزه لري، ستونزه همدا ده چې نه غواړي چې شفاف ټاکنې وکړي. یعنی زمونږ ادعا همدا ده، که چېرته د زمونږ د احزابو غوښتنې نه منل کېږي، نو بیا له دې نه بغیر چې دا په لوی لاس باندې د درغلیو لپاره د لارې هوارولو خبره نه وي، نور به څه کېدای شي؟ خامخا، ځکه موږ بدیله لاره مناسبه نړیواله چې په ټوله نړۍ کې په همدغه سیستم باندې احزابو پیشنهاد کړی ده، په همدې باندې ټاکنې کېږي. ولې دوی چې کوم سیستم باندې غواړي ټاکنې وکړي، هغه سیستم ده چې له درغلیو ډاک، له فساد ډاک، یو فساد زیږوونکی سیستم ده. او په دې سیستم کې په هیڅ ډول باندې دغه سیستم د افغانستان د ټاکنو او د انتخاباتو د بحران د حل کېدو لپاره جوابګو نه ده، او نشي کولای چې دغه ستونزې لپاره جواب ورکړي. نو حکومت به هم د خپلو کسانو لپاره هڅه داسې کوي چې د خپل طرفداران کسان نو ممکن خبره هم دا ده. یعنې څوک په یو برخه کې چانه بازی کوي، غواړي چې یو ځای کې دعواو کې جنجال وکړي، یو څه خبره کوي، نو خامخا به خلک لري. یعنی حکومت شاید غوښتنه دا وي چې راتلونکی پارلمان داسې یو پارلمان جوړ کړي چې هغه د ولس د هیلو استازیتوب ونه کړي، بلکې د حکومت د هیلو استازیتوب وکړي. تاسو ولیدل په تېره دوره کې چې تقریبا دغه د اوسې تقریبا اتم کال ده، دغه دوره یقینا مخکینۍ دوره چې کومه وه، 15مه او 14مه دواړه دورې که درته وښیم، په دې کې تر یو حده پورې د ولس هغه غوښتنو ته انعکاس ورکول کېده. د حکومت هم ورسره تل په جنجال او لاسه ګرېوان ورسره، تاسو په جریان کې استئ. یو په 15مه دوره کې که ستاسو په یاد وي، د بهرنیو چارو وزیر ډاکټر سپنتا پارلمان سلب صلاحیت لرې کړ، ولې پخوانی جمهور رئیس کرزی صاحب هغه بیرته هماغه وزارت کې تر اخره پورې دغه دورې د وزارت تر پایه پورې هماغلته وساتل ځان سره، دا هماغه لاسو ګرېوان کېدل و. نو ممکن حکومت دا ځل د هغه سره د ټاکنو له کمیسیون سره همغږي کړي وي چې دا ځل باید داسې همغږي
کړي یو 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 سونځه یو یو مشکل او اندېښنه چې نن په کانفرنس کې تاسو په کانفرنس کې سیاسي ګوندونو په کانفرنس کې مطرح شو لغه دا ولا چې حکومت به ځای مداخله کوي دي نو خو ما مخکې ویلم دا مداخله هم دی لپاره دا چې کمیسیون سره په دې باندې غوږ جنګولی ده چې تاسو دغه رقم یو استازی باید معرفي کوي چې داسې استازی باید راشي چې هغه د ولس نه بلکې د حکومت د هیلو او د ارمانونو لپاره کار وکړي او هغه داسې وزیر چې حکومت معرفي کړی وي حکومت وغواړي چې هماغه وزیر د یو وزارت لپاره د بریالیتوب رایې واخلي او په هماغه وزارت کې د پاتې شي ولې یو وزیر بل چې هغه ښه لایقه سړی وي هغه د خلکو له خوا نه غوښتل شوی وي هغه حکومت معرفي کړي خو دا چې د حکومت استازي په پارلمان کې ناست وي هغوی ته رایه ورنه کړي او بالاخره یعنی حکومت برلاسه یي په پارلمان بالکل یعنی هڅه د همدې لپاره ده چې حکومت په پارلمان کې برلاسي ولري اوس یوه خبره ستاپی صاحب دا ده چې که په دغه سیستم باندې ټاکنې ترسره کېږي سیستم تغییر نه کوي تاسو وایئ چې موږ په بدیلو لارو باندې فکر کوو بدیل لار بس څه شي موږ د جوزا په اومه نیټه باندې تاسو ولیدل چې یو اعتراضیه ناست هم د ټاکنو خپلواک کمیسیون مخې ته درلودله په هغې کې موږ یو قطعنامه هم صادره کړه په هغه قطعنامه کې زموږ مشخصې غوښتنې معلومې وې او هغلته موږ وویلې که چېرته حکومت زموږ غوښتنو ته مثبت ځواب ونه وایي زموږ بدیلې لارې باندې به فکر کوو بدیلې لارې دغه نن چې کوم مطبوعاتي کانفرنس ورکړه شو دا هم د همغه بدیلو لارو نه اول ګامو چې موږ دوباره د دې لپاره احزاب له ډېر احتیاط نه کار اخلي چې خدای مکه دغه مسله بحران خواته ولاړه نه شي او مسله د خبرو او د تفاهم له لارې حل شي نو ځکه یې نن دغسې یو مطبوعاتي کانفرنس نیول او دوباره یې حکومت ته یو افطار ورکړ دوباره یې حکومت ته وویلې چې زموږ په غوښتنو باندې غور وکوه که چېرته حکومت غور ونه کړي او د احزابو غوښتنو بابې زه وګڼي نو احزاب به بدیلې لارې پیدا وي چې دوی به په خپلو مدني حرکتونو باندې به فشار راوړي او دا ځل خو مطبوعاتي کانفرنس د 15 ګوندونو په استازیتوب باندې د اوه ګوندونو هغه استازي راغلي وو او هغوی هلته خپل اظهار نظر کوو او مخکې ځل باندې چې کوم د ګوندونو استازي راغلي وو هغه هم ډېر محدود لږ خلک وو دا ځل زه دغه ستاسو د ټلویزیون له لارې د احزابو په نمایندګۍ د خاص ډول د حزب اسلامي په استازیتوب باندې دا واضح ډول باندې وایم چې که چېرته د احزابو غوښتنو ته مثبت ځواب ونه ویل شي نو احزاب به په زرګونو خپل پلویانو باندې غږ وکړي او ټول به د کابل واټونه بند کړي او دلته به بیا د ټولو ستونزو د جنجالونو هغه پړه حکومت ته او د ټاکنو کمیسیون ته اوښتي وي ځکه موږ په ډېر خونسردۍ باندې دغه جوزا د اوه منیټې نه وړاندې شپږ میاشتې وړاندې له حکومت سره په همدې خبرو باندې احزاب بوختو چې باید دغه سیستم کې تغییر راوړي چې را نه وړل شو بالاخره هغسې اعتراضیه غونډه وکړه په اول ګام کې دویم ځل دغه ده دویم په دې مطبوعاتي کانفرنس ورکړه دریم ځل او نورو ځلونو کې به بیا احزاب مظاهرې کوي او پراخې مظاهرې به کوي او سرکونو ته به راوځي او بیا به خپل حق د مدني لارو نه غواړي د تقلب لپاره یو بله خبره درته خپلواک صاحب وکوم تاسو د غزنی ولایت نه به خبر یاستی چې په غزنی ولایت کې تیر ټاکنو کې څومره لویه فاجعه رامنځته شوله ده یو قوم یولس تنه نوماندان بریالي شول هغه پارلمان ته راغله غړیتوب یې ترلاسه کړه تر دا اوسه پورې د همغه یو قوم نمایندګي کوي ولې په مقابل کې چې په غزنی کې اکثریت دي پښتانه دي هغلته هغوی پښتانه دي تاجک دي هغوی په استازیتوب نه لري اوس مثلا په دغه اوس کې غزنی ولایت باندې باندې تاسو خبره کومه د غزنی ولایت کې 450 سایټونه د ټاکنو لپاره د نوملیکنې واز شوي دي چې په 450 کې 15 سایټونه تاسو فکر وکړئ تناسب ته 15 سایټونه هغه پښتنو ته ورکړل شوي 2 سایټونه هغه تاجکان ته ورکړل شوي دي او 30 سایټونه نور چې کوم دي هغه ټول هزاره ورونو ته ورکړل شوي دي چې دا په هیڅ ډول باندې نه غزنی میشتو خلکو ته د منلو وړ ده نه احزابو ته د منلو وړ ده په دغه رقم ټاکنې تاسو فکر کوئ چې دا اوس درغلیو نه ډکې ټاکنې دي که نه دي چې یو طبقه خلکو ته دومره لوی هغه ورکړی شي او نور خلک دې محروم شي اوس له هغې نه علاوه دا یو خبره بله تکمیله کړم له هغې نه علاوه په غزنی ولایت کې اوس پښتنو او نوماندانو او تاجکانو او دغې ټولو انتخابات تحریم کړي دي د انتخاباتو د کمیسیون هغه ولایتي کمیسیون مخې ته خیمه وهلې ده او هغلته تر اوسه پورې چې دغه تقریبا نور زیاتي وخت تمامېدو کې ده او تمام هم ده یو کس هم نوملیکنه نه ده کړې نه نوماند ځان ثبت کړی ده او نه رایه ورکوونکي هغلته خپل نوم ثبت کړی ده زموږ وړاندیز دا ده چې که چېرته
کچیرته حکومت پر اختیا شفاف ټاکون تجمنتیا ولري غزنی ولایت په خاص ډول باندې باید امتیازی څور از نور وخت ورغلی شي چې هم نوماندان ثبت نامو کی او هم هغه رائے ورکون کی ثبت نامو کی او همدا ډول دغه کم تناسب چې دوی په نظر کې نیولای دوی لپاره اوس خو د غزنی خلک وایي چې ټاکنه باید حوزوي شي یا خلک په ټول افغانستان کې وایي کې تاسو خو یې د تمرین لپاره په غزنی کې حوزوي کوي او وګوري چې نتیجه ورکوي بالکل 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 به هر حال اوس د روسي بحث په توګه باندې کده خبره وکړي چې منګه ټاکنه په دیموکراتو نظامونو کې د پارلمانونو ټاکنه ایدې لپاره کیږي چې سیاسي ثبات مستحکم شي سیاسي ثبات نور هم ټینګ شي او دا غختلې شي نو ټاکنه په دغه ډول باندې کیږي فکر کوي چې سیاسي ثبات ورسره ټینګېدلې شي او کنه دا د سیاسي بي ثباتۍ عامل ګرځي په دغه سیستم باندې چې حکومت اوس غواړي ما مخکې یادونه وکړه کچیرته حکومت په دغه سیستم باندې چې حکومت غواړي ټاکنه وکړي دا له همدغه اوس نه تاسو ته وایم چې دا د ثبات لپاره یو ګام هم نه ده په وړاندې بلکې دا د بي ثباتۍ لپاره په سلګونو ګامونه وړاندې اخیستل دي او د بي ثباتۍ لپاره کار کول دي او دا په لوی لاس باندې افغانستان له بحران سره مخامخ کوي بیا هم زمونږ وړاندې غوښتنه جدي غوښتنه هم د یو حزبي په توګه هم د یو افغان په توګه زمونږ غوښتنه هم دا ده شخصا زما غوښتنه هم دا ده چې تاسو باید ټاکنې حوزوي کوي او داسې ټاکنې وکوئ چې هغه د ټول ملت لپاره د منلو وړ وي کنه ټاکنې خودي دي لپاره چې باید شفافیت پکې ووسي نو کچیرته په ټاکنو کې شفافیت ونه ووسي اراده تمثیل شي کچیرته په ټاکنو کې شفافیت ونه ووسي نو خو بیا خو د پخوانیو نظامونو غوندې راپاتې کودتاګان دي کې هر سړی د ټوپک په زور باندې راشي بیا د پارلمان چوکۍ احراز کې او په هلته دي کینی نو خو دا خو هغه پخوانی وخت هم نه ده نه د ټوپک وخت ده نه د کودتاګانو وخت ده دا خو ډیموکراسي نظام ده او اوس دلته قلم او د منطق خبره ده نو باید په منطق او په اصولو باندې نوماندان پارلمان ته لاره پیدا کړي او د ولس رښتینی استازي ورته راشي نه داسې چې هغوی بهرنیانو ته او ځینې کړۍ ته کار وکړي او د هغوی ګټې خوندي کړي بلکې افغانانو هغه ملي اراده تمثیل کړي او افغانانو لپاره کار وکړي ډېره مننه صفای صاحب کور ودان چې بحث کوسي تاسو نه مننه ډېره مننه کورم ودان قدرمنو لیدونکو ستاسو ملتیا مننه کوو خبرونه مو پای ته ورسېدله تر بیا مو علامه شي.